بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیزانو ډاکټر ذاکر نایک په عمان کې یو خصوصي د سوال او جواب سیشن ته خطاب کو. یو ځوان جینۍ رااله چې په ظاهر غیر مسلم ښکارېده، چې کله یې خپل نوم واغستو نو پته ولګېده چې دا یو هندوه ده او دا جینۍ یو ډېر ماډرن کپړو کې وه او داسې ښکارېدل چې دا جینۍ به هیڅ کله هم اسلام قبول نه کړي. دا جینۍ د ډاکټر ذاکر نایک نه تپوس کولو دپاره مخامخ مایک ته ودرېده، خو د حیرانتیا خبره دا وه چې دې جینۍ د خپل تپوس نه وړاندې ټولو ته ووې چې السلام علیکم. السلام علیکم. Dr. Zakir Naik, first of all, I would like to thank you for opening my eyes to how important it is not to follow any faith. What's the name, sister? What's the name, sister? My name is PRIYA. PRIYA. Okay, sister. دی پریا نومې جینۍ ووې چې د هر څه نه وړاندې خو زه ډاکټر ذاکر نایک ستاسو شکرګزاره یم او ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو زما سترګې وغړولې، ولې چې په یو مذهب هم په پټو سترګو یقین نه دی کول پکار. دی جینۍ ووې چې نن ما ته پته ولګېده چې داسې څه دي په مذهب کې چې په هغې موږ له په پټو سترګو یقین کول پکار دی او داسې کم هغه څیزونه دي چې د هغې دپاره موږ له تپوس کول پکار دی. دا جینۍ یو هندوه وه او اوسه پورې اسلام نو قبول کړی. دی جینۍ تپوس یعنی سوال وکړو چې زما ستاسو نه دا پوښتنه ده چې نبی علیہ السلام د مسلمانانو د یقین مطابق د الله تعالی د طرف نه رالیږلی شوی آخری پیغمبر دی، خو الله تعالی داسې ولې وکړل چې نبی علیہ السلام یې آخري نبی جوړ کو او اوس به یو پیغمبر هم نه راځي، حالانکه چې په دنیا کې ګناهونه زیاتیږي او د یو پیغمبر ډیر زیات ضرورت دی چې دا دنیا پوي کی. So my question is for why was Prophet Muhammad, peace be upon him, only the last prophet and no one after to guide in this sinful world? Sister, that's a very good question. That why Prophet Muhammad, peace be upon him, was the last and final messenger. Why will no other messenger come after him? That's a very good question. ډاکټر ذاکر نایک ووی چې دا یو ډیر ښه تپوس او سوال دی چې د نبی علیہ السلام نه پس اوس دنیا ته ډیر ضرورت دی. دنیا د ګناهونو نه ډکه ده او دې دنیا ته اخري نبی علیہ السلام راغلی و، اوس پیغمبر ولې نه راځي؟ ډاکټر ذاکر نایک ووی چې اکثر خلک هم داسې یو بل تپوس هم کوي چې الله تعالی 1,40,000 پیغمبرانو رالیږلو نه پس د ټولو نه اخره کې نبی علیہ السلام راولیږلو او هم په هغې قرآن پاک نازل شو. څومره بخوا چې د ټولو نه مخکې قرآن پاک نازل شوی او د ټولو اول حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم راغلی. ډاکټر ذاکر نایک ورسره دا هم ووی چې دا دواړه سوالونه صحیح هم دي او عقل کې هم دا سوال راځي. That's a very good question. People also ask me that why wasn't Prophet Muhammad sent the first and Quran revealed first? Then no problem. Both questions are valid. Both are valid. ډاکټر ذاکر نایک ووی چې د دې نه وړاندې چې زه د دې جینۍ تپوس یعنی سوال طرف ته راشم، زه اول دا ویل غواړم چې الله تعالی دومره ډیر پیغمبران ولې رالیږلي دي او اخره کې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم او قرآن پاک ولې راولیږل. نو یاد ساتئ چې د دې نه مخکې د دنیا د خلکو ذهنونه مکمل طور تیار نه و د هغه معلوماتو دپاره کم چې نبی علیہ السلام ورکړي دي او څه چې په قرآن پاک کې دي. اول یې څه پیغمبران راولیږل، د خلکو ذهنونه یې تیار کړل چې صرف یو الله دی چې د هغه عبادت کول دي، د توحید په عقیده یې پوه کړل. څنګه چې یو ماشوم سکول ته ځي او اول هغه ته ABC او 1 2 3 خولی شي او بیا چې هغه وړاندې کلاس ته ځي نو هغه ته جمع، منفي، ضرب، تقسیم یا د انګریزي فقرې یعنی جملې جوړول خولی شي وغیره وغیره. دا هر څه نمبر په نمبر زده کول او خولی کیږي. الله تعالی ته ډیره ښه پته وه چې آخري پیغام څه دی او کله ورکول دي، خو الله تعالی ته دا هم پته وه چې زما د مخلوق دماغ او ذهن اوس په هغه سطح نه دي چې په هغه خبرو پوه شي. So Allah subhanahu wa ta'ala, our creator, he knows the human being the best. He knows what is the final message. He knows that the human beings have not yet developed to receive the last and final message.
So therefore all the previous messages that came, they give the basic message of Tawheed, believing in one God. The Quran is the last and final messenger, which is the perfect and the final message. All the other message was perfect, but they were in brief. Like when you go to nursery, you study A, B, C, D, and then you keep on going ahead. Then mathematics 1, 2, 3, 4, 2 plus 2 is equal to 4. Then you study other things, multiplication, division, and you keep on evolving. Similarly, Allah subhanahu wa ta'ala knew. خو عزیزانو د دې جینۍ دا تپوس یعنې سوالو د نبی علیه صلات وسلام نه پس به بل یو پیغمبر ولې نه راځي؟ ولې چې په دنیا کې خو ډېر زیات ګناهونه دي او د دې ګناه نه بچ کېدو دپاره د یو بل پیغمبر ضرورت دی. ډاکټر ذاکر نایک وایي چې کله الله تعالی 1,40,000 پیغمبران راولېږل او د خلکو ذهن یې بالکل تیار کو چې په کومه خبره چې دوی پویول دي اوس به دوی پوه شي، نو الله تعالی آخری پیغام د قرآن پاک په نازلېدو کې او د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم په مدد سره انسانانو ته ورسو، او چې الله تعالی دا خبره یقیني کړه چې اوس به دا پیغام خلکو ته ورسی، نو د پیغمبرانو سلسله بند کړه. او ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام د الله تعالی آخری نبی او پیغمبر دی. د هغې نه پس دا ذمہواری چې دین اسلام خورول دی او د حق خبره نور انسانانو ته رسول دی، نو دا ذمہواری الله تعالی ټولو مسلمانانو له ورکړه. اوس به یو پیغمبر هم ناراضي او موږ مسلمانان به د دنیا د ګناهونو او فسادونو خلاف आवाज اوچتو او موږ به د دین اسلام پیغام رسو او خورو. Now since the message will not change, we don't require a messenger. So what does Allah do? Allah tells the Muslim, it is your duty now to deliver the message. ډاکټر ذاکر نایک وایي چې الله تعالی د دې دنیا د ختمېدو یو ورځ ټاکلې یعنی مقرر کړې ده چې مونږ کې چاته هم نه ده معلومه، خو د احادیثو په مدد سره مونږ ته د قیامت څه نښې الله تعالی ښولې دي. په هغې کې څه غټې او واضحه نښې دي او څه وړې نښې دي، او یو نښې دا هم ده چې د نبوت سلسله به ختمه شي. الله تعالی به خپل آخري پیغمبر راولېږي، د هغې نه پس په بل پیغمبر نه راځي او د هغې نه پس په قیامت راځي. لہذا د نبی علیه صلات وسلام دې دنیا ته آخري نبی راتلل د قیامت په نښو کې یو نښه هم ده. That's a minor sign that now the world is going to end. But how long will it take? Allah alam. 100 years, 200 years, 1,000 years, 10,000, we don't know. So that was the first minor sign coming of the last and final messenger. One of the first few signs, earliest sign of the end of the world is the coming of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ډاکټر ذاکر نایک وایي چې یو وجه دا هم کېدی شي چې اوس به الله تعالی یو پیغمبر هم نه رالیږي، ځکه چې ټوله خبره خو په قرآن پاک کې فرمایلې ده او چې ټولې خبرې یې وفرمایلې او د الله تعالی پیغام ښکته پورې راورسېدو، نو د پیغمبرانو رالیږلو هم ضرورت نشته. چې پیغام ورسېدو نو پیغمبر هم نه دی پکار، خو الله تعالی ټولو مسلمانانو ته دا ضرور ویلی دي چې د اسلام باره کې چې څه زده کې هغه نور انسانانو ته هم ضرور ورسوي. دې پورې چې د دنیا هر یو مسلمان دپاره د ټولو نه ښه پیشه ښه کار کسه دی، د کمې دپاره چې که هغه خپل ټول عمر ټول ژوند وقف کړي، هغه دعوت تبلیغ دی او د دې داعی جوړېدل دي. Then there are other many signs. You can go to my Facebook. Then the major signs will start. So the reason Allah did not get a new messenger because Quran is the last and final message. There is no new message, no new messenger. But Allah saw to it that He told the Muslim Ummah that we have to deliver the message to the others. And He said that the best profession for the Muslim is a fadai, which I touched in my talk. ډاکټر ذاکر نایک جواب ورکو او پریا نومي غیر مسلمه جینۍ خاموشه ولاړه وه او اورېدل یې. ډاکټر ذاکر نایک ووی چې د الله تعالی د طرف نه د خپل پیغام انسانانو پورې د رارسولو دا طریقه کار دومره شاندار او د اثر نه ډک دی چې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د قرآن پاک د نازلېدو نه پس چې دا آخري پیغام چې کله دې دنیا پورې راورسو، نو دا سلسله اوسه پورې جاری او شروع ده او دا کله هم نه ده ولاړه نه ده ختمه شوې. دې پورې چې د نن سبا دور کې تاسو خپل خواوشا وګورئ، په دنیا کې د ټولو نه وړوکې قوم ګڼلو والا، هر وخت څه نه څه خبره باندې د تنقید ښکار جوړېدو والا هم مسلمان دی.
خو دا په دنیا کې د ټولو نه زیات خورېدو والا مذهب هم دی. The most looked down upon people in the world are the Muslims. The most targeted people in the world are the Muslims. The most criticized people in the world are the Muslims. Everyone is against us, yet the message is going. It is the end of time, sister. So because it is the end of time, there will be no other messenger. But the power of the message is so strong, it is encompassing many people in the world. ډاکټر ذاکر نایک خپل خبره راغونډه کړه او ویل چې بس دلته خبره ختمیږي چې الله تعالی خپل پیغام دنیا ته راورسو د اخری نبی او د اخری پیغمبر په ذریعہ. اوس ضرورت نشته، خو د پیغام د رسولو طریقه دومره با اثر او شاندار او جاندار ده چې اوسه پورې هغه پیغام دنیا کې موجود دی او خور شوی دی او خوريږي. امید دی چې تاسو بس تاسو د تپوس یعنی د سوال جواب اوس ملو شوی وي. څنګه چې ډاکټر ذاکر نایک دی جینې ته دا وې، دی جینې فوراً وې چې زما یو بل سوال هم دی. So the basic answer, sisters, because the message is last, the message has to be last, but the message is so strong and the message is so loving, so powerful, so universal that it's transforming the world. Hope that answers the question, sister. Thank you so much. Okay, we have... Is there any other question, sister? Yes. Yes, mostly. So, I just had last question. Why did Allah create this world and put us through this test when He had to end the world again? Sister asked another important question. اوس دی جینې دا تاسو کو چې زما اخیری پوښتنه دا ده چې که الله تعالی د دنیا یو ورځ ختمي نو بیا الله تعالی د دنیا جوړه کړې ولې ده؟ ډاکټر ذاکر نایک فوراً وی چې دا تاسو هم ډیر ښه دی چې الله تعالی د دنیا ولې جوړه کړې ده چې مونږ پکې پیدا کړی یو او ساتلی یو کوم چې به هغه یو ورځ ختمي. ډاکټر ذاکر نایک وی چې د دې سوال جواب الله تعالی د قرآن پاک په سوره داریات کې ورکړی دی چې په هغه کې د یو آیت مفهوم دی چې ما دې دنیا کې انسانان او پیریان د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دي. The answer to this question is given in Surah Dariyat, chapter number 15, verse 50. It says, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. That we have created not but the men and the jinn, but to worship. ډاکټر ذاکر نایک وی چې دا دنیا دا ژوند یو امتحان دی، ازمایش دی. بالکل داسې امتحان چې که څوک د استاد نه تپوس وکړي چې تاسو د ماشومانو نه امتحان ولې اخلئ، نو استاد به وایي چې څوک د استاد په خبرو د استاد په سبق خولو عمل کوي نو هغه به پاس شي، او چې څوک نه کوي هغه به فیل شي. لہذا امتحان خو شته. دغه شان ژوند هم دی، چا چې د الله تعالی په هدایاتو عمل وکړو او په قرآن پاک یې عمل وکړو نو هغې به پاس شي او جنت ته به ځي. نو ځکه دا ژوند امتحان دی چې څوک عمل نه کوي نو فیل به شي او جهنم ته به ځي. So this life, sister, is the test for the hereafter. Like you asking a teacher, why are you taking examination? In the examination, sister, some people pass, some people fail, correct? So if you follow the guidelines of the teacher, you will pass. If you don't follow, you will fail. So the teacher is testing who is worth passing. So Allah subhanahu wa ta'ala, it's mentioned in the Quran, asked, who would like to undergo this test? ډاکټر ذاکر نایک چې څنګه دا جینې پوه کړه نو هغې نه پس یې تپوس وکړو چې ته منې چې یو الله دی چې د عبادت لایق دی؟ په جواب کې ورته د هندوي پریا نومي جینې ووې چې آو جی زه منم. ډاکټر ذاکر نایک ته تپوس وکړو چې ته منې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د الله تعالی را لېږلی شوی اخري پیغمبر دی؟ دی جینې ووې آو جی. ډاکټر ذاکر نایک ووې چې د بوتانو عبادت حرام دی؟ دی جینې ووې آو جی زما هم دا یقین دی. ډاکټر ذاکر نایک چې څنګه دا هر څه واورېدل نو ویل چې ماشاءالله تم مسلمان یې، خلاص کار وشو، تا خو هسې هم اسلام قبول کړی دی. دې اورېدو سره ټولو خلکو لاسونه وپړکول او دا جینۍ په جړا شوه. ډاکټر ذاکر نایک ورته ووې چې دا جړا د خوشحالۍ جړا ده. And you believe idol worship is wrong, and you believe that Prophet Muhammad, peace be upon him, is the messenger of Allah, then according to me you're a Muslim. Sister, would you like to say the Shahada?
Would you like to say it in Arabic? There are tears of joy, sister. Would you like to enter the fold? According to me, already a Muslim. Would you like to proclaim it? Yes. Yes? MashaAllah. Takbir. I hope no one is forcing you, sister. چې کله دی جینۍ نه ډاکټر ذاکر نایک 2-3 ځله تپوس وکړو چې ته کلمه شهادت ویل او اسلام قبلول غواړې 2-3 ځله تپوس نه پس دی جینۍ ووې چې آو ډاکټر ذاکر نایک ته ورسره دا تپوس هم وکړو چې پتا خو د چا دباو زور زبردستی نشته کنه او ته په خپل مرزه دا هر څه قبلې ډاکټر ذاکر نایک ورته دا خبره هم واضحه کړه چې زه تعالی د اسلام قبلولو دعوت زکه درکوم چې تا په شروع کې ووې چې تا زما بیانونه اوریدلی دي او زما سترګې کولو شوي دي د دې مطلب دا دی چې تا ته به د اسلامي خبرو معلومات وي نو ولې نه چې ته اسلام قبول کړې نو ځکه مې درته دا پیشکش وکړو بیا چې څه وشو دا تاسو په خپله وګورئ او هم دې سره د علمي رڼا دا ویډیو اختتام ته رسي Yes. Yes? MashaAllah. Takbir. I hope no one is forcing you, sister. You're doing it out of your own free will. Yes. And I'm asking you because you said that you have heard my lectures, so surely you may be having a substantial some knowledge of Islam. Yes, I do. MashaAllah, sister. I'll just say it in Arabic and you can repeat it, sister. Ashhadu Ashhadu Allah. Allah. Have the microphone close. Allah. Ashhadu Ashhadu Allah Allah. ilaha Ilaha. illallah Illallah. wa ashhadu wa ashhadu Wa ashhadu. anna Anna. Muhammadan Muhammadan. abduhu Abduhu. wa rasuluhu. Wa rasuluhu. I bear witness I bear witness that that there is no God there is no God but Allah, but Allah, and I bear witness and I bear witness that that Prophet Muhammad Prophet Muhammad is the messenger is the messenger and servant of Allah. and servant of Allah. Takbir! Takbir. Takbir! Takbir! MashaAllah, sister, may Allah subhanahu wa ta'ala grant you Jannat al-Firdaus. And really you have taken a bold step, and may Allah subhanahu wa ta'ala guide you more, and may He help you, because I can make out, mashallah, that you have already gained a lot of knowledge, and your questions were very questions of intelligence. And mashallah, may Allah subhanahu wa ta'ala give you more knowledge of the deen. May He help you to guide your parents, guide your family members, and guide your friend, sister. Jazakallah shukran, sister. May Allah reward you. MashaAllah. MashaAllah. Two more.